راشه بیا راشه ما سره را پنډ اوچت کړه دا هو بابا لاولو بابا دا غزي دې ساته پته شته که نشته زامنه بس بچې زامن خلک غواړي دی رسېده موږ په تعلیمونه وکړلو کوم حد ته ورسېدو خپل جایدادونه مې ختم کړل نن چې هغه د خیره د خاوند شو زموږ د حال نه زموږ تپوس وکړي بچې خو دا زموږ دوا ده الله دې نور هم کامیاب کړي او هسې نه الله یې زموږ په وجه راونیوي زه به ته خیرې نه کوم بچې بابا الله دې خیر وکړي دا د الله ویش دی او د الله نه دواګانې کوه وله او الله پاک په خیر کړي دا پنډ عزت که بس الله دې په خیر کړي بابا ځي د سره اوسم نه بچې زه به خپل بوت په خپله وکړم بس الله پاک دې سره الله له بابا خیر علي لویشه بچې لویشه بابا تا بیا پنډون کړی بچې دا زموږ مقدر دی دا پنډونه دا بوجونه دا زما مقدر کېږي څنګه پلار دې ښه بیا مور دې ښه ده کشر ورور دې ښه دی بیا وای خدایا یا الله خیر وای خذي اخذ يا بالخ راړه سړی خیر علي الله دې وبخه الله دې وای کېنه اوف یا سړی څنګه تر اخره به منډې وبس دغسې به وي نو څنګه بس الله دې خیر وکړي او الله دې په خیر مونږ تر مرګه ورسوي دا به د تقدیر فیصلې بس په دې به الله شکر وباسي په مزه یا الله خیر بس دا به زموږ نصیب کې لیکلي دا کړو مقدر کې دي بس د الله فیصلې دي اوبه لږې راړه یاره یاسره سیف الله داسې غټه مسله کې ګیرې ما چې هر څه سل په سل دي یقین وکړه که د څه شي کمی راته وي بینک بیلنس ګاډي هر قسم سهولت او تاسو یقین وکړه که سکون راته وي یار داسې مې دا زړه تنګ وي چې څه چل مې وکړو شایانه ته هر څه په پیسو اخیستی شي خو سکون په پیسو نشي اخیستی یاره سیف الله مونځ زه کوم اودس زه کوم زکات ما ورکو حج ما کړی دی عمرې ما وکړلې امدادونه زه کوم اخر دا سکون به ما ته په څه میلاویږي یار داسې څه وکړم تا ته پته ده سکون خو بالې میلاویږي چې ته د مور او پلار تپوس وکړې د مور او پلار په کوڅه چې ته تلې د مور او پلار خبر دی اخیستی دی ټوله روژه تېره شوه اخیره اشاره ده چې ته میوه دانه دې ولې لېږلې ده حقیقت دی یار ډېر زیات ناجایزه مې کړي دي ډېر بد مې کړي دي حقیقت دی چې سکون زما د مور او پلار په کې دی پپا ها زیا په خیر بل بابا پنډون کړو او جړل تا ته پوڅرانه موکړو او نو تو تیرانه موکړو او د مم مارانه موکړو خپل لیدلو بچي خپل هسپتال کې سیف الله نور نه برداشت کیږي یار پلار نه مې پوزه مال پلار رضا کې یار شایان بھائی پلار رضا کې یار
راځه کټ ته ځو کټ ته څنګه بل پلار رضا کې وبشي ما الله پلار لا بخیر وبشي الله بخیر کی وصله وکا سیف الله الله بخیر نور رانه نه برداشت کیږي راځه کټ کې کېنه نه برداشت کټ کې نه. یار ما راځه. پلار لا بوزه ما پلار لا راځه. بوزه سیف الله وبشي خدای بخیر کی تکینه دلته کینونه کنه سیف الله کینونه کنه یاس لږ صبر وکا هر څه به ټیک شي الله بخیر کی ډېر ټایم مې ضایع کړی دی سیف الله ما بوزه बाबा पप्पा आ रहे हाँ पप्पा आ रहे तो पता मुझे पता है मांगे बड़ा करना पड़ता है दादा बेबी माँ बाप का बेबी माँ बाप का दादा अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو تاسو وکتل چې موږ خپل دا پیغام تاسو په خدمت کې حاضر کو تاسو وکتل اوس د دې کې ډېر یو غټ سبق دی چې بای دغه ماشوم چې مور دا زوی غواړي دا زوی د سپینو ډکو لپاره غواړي د دې خاطر دپاره چې زما مستقبل به راځي په ما باندې دغسې او زما د الواد دیم کامیاب شي نو الواد هغه کامیاب کړي هغه سټیج هغه ځای ته ورسوي خو چونکې الواد نه بیا چې کوم دی نو دغه خبرې ټولې هېري چې بای زما د مور پلار د دې ځای ته را رسول یم دی په دې باندې څومره چې کوم دی نو خراب شوی دی زه ځان خراب کړی دی خپله ناره تېره کړې ده خو زه دغه ځای ته را رسول یم دا مقام چې نن زما دی نو بای خپل الواد له پکار دي چې دا اخري اشره تقریبا روژه زموږ نه ټوله لاړله اوس دا اخري اشره ده او دغه پاتې یو دوه درې څلور ورځې دي دا پیغام دی مهرباني وکړئ چا نه چې خپل مور پلار رضا دي نو یقین وکړه چې جنت یې ګورې دغه د دنیا او د آخرت کامیابي چې کوم ده نو ټیک ده په دین کې ده مونځ ځان له شی دی زکات ځان له شی دی حج ځان له خو ګورې چې مور پلار درنه خفئ نو جنت مشکله ده چې مور پلار دې رضا کړه نو الله به دې معاف کړي او زموږ دا ویډیو که ستاسو خوښه شوي مهرباني وکړئ دا لایک کړئ او خپلو دوستانو سره یې شیر کړئ والسلام ډېره مهرباني